السلام علیکم، زه یم عزیز رحمان د کور موین سترپا، او دلته یو شاعر راغلی دی، ډیر بهترین شاعر دی، او تاسو مو سره راځو چې د شاعری لګتنه وګورو. ګرانو کتونکو، زه راغلم دغه د ارشد مو سره نوسته. ماشاءالله ډیر ښکلی شاعر دی، ډیر ښکلي ښکلي شاعرونه یې، او زه به ستاسو سره میلوم. ارشد بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام عزیز بھائی، څنګه خیر؟ خیر دی الحمدلله. چا ما اوریدلی دی چې ډیر ښکلي ښکلي شاعرونه یې، او د مینوال ټولو د انتظار دی، او موږ لپاره یو څو داسې ښه شاعرونه وایه. سعید عزیز بھائی، یو نه بابا ته وایم ارشاد، سړی چې هوښیاري کې پټاکر هوښیاریږي، سړی چې هوښیاري کې پټاکر هوښیاریږي، دا چا ویل چې بادام خوري نو هوښیار به تی جوړیږي. شاعر دا دی که زه، دا چا شاعر کړی دی؟ زه د ته شعر وایم. ته خو دغه خار کړو چې دا شاعر دی. داسې کمې وایي، سړی چې هوښیاریږي پټی پر هوښیاریږي، سړی چې هوښیاریږي پټی پر هوښیاریږي، دا چا ویل چې لوګان خوري نو خیار بتی جو.